پاکستان بیا له خپلې ژمنې په شا شو. طالبانو د تورخم دروازه خلاصه کړه خو پاکستان وتړله. نور معلومات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. پرون ورځ د طالب چارواکو سره د پاکستانی پلاوي له سفر وروسته یو شمیر طالب خیاطان وویل چې د تورخم دروازه مو بنده کړه او پاکستانیان مجبور شول چې کابل ته راشي. همدارنګه تېره شپه یې خبر خپور کړ چې دروازه به د پنجشنبې په ورځ خلاصه شي، خو ښکاري چې پاکستان له طالبانو سره هم د جمهوریت په څیر دوګونې لوبه وکړه. تازه خبر دا دی چې پاکستان د تورخم دروازه د تګ راتګ لپاره بیرته تړلې. د طالبانو د ننګرهار ولایت چارواکي وایي د طالبانو له لوري د تورخم دروازې تر خلاصېدو وروسته پاکستاني لوري یا د دروازه بیرته تړلې ده. د ننګرهار ولایت مقام له مطبوعاتي دفتره خبرې شوي خبرتیا کې ویل شوي دي چې خلک دې تر بلې خبرتیا پورې د تورخم پر دروازه له تګ راتګ ډډه وکړي. د تورخم دروازې د بیرته تړل کېدو خبر داسې مهال ورکول کېږي چې کابل ته د پاکستان د لوړ پوړي امنیتي پلاوي له راتګ وروسته اسلام آباد کې د افغانستان سفارت خبر ورکړ چې نن پنجشنبه به د تورخم دروازه د تګ راتګ لپاره خلاصه شي. تر اوسه د پاکستان له لوري د تورخم دروازې د بیرته تړل کېدو لامل نه دی په ډاګه شوی. ټولنیزو رسنیو کې سیاسي فعالان بیا طالبانو ته د پیغور په ډول ویلي دي چې د پاکستان خوشحالولو لپاره یې د ټي ټي پي لسګونه غړي ووژل خو بیا هم خپل نه شول. نو د پاکستان په تشو ژمنو باور ونه کړي، ځکه دوی هیڅکله پر خپلو خبرو ولاړ نه دي. داسې هوایي ژمنې به یې ولسمشر غني سره هم کولې، خو کله چې د عمل وخت راتلو نو بیا به یې شاتګ کولو. درنو کتونکو، د دغې موضوع مربوط نظرونه مو راسره په کمنټونو کې ولیکئ او د نورو معلوماتو لپاره چینل هم سبسکرایب کړئ.